سلام دوستانو، ورځ مو په خیر. مرهون مو له یو بل پښتو درس سره راغلی کوي. نن موږ د پښتو ژبې د صفت په اړه تاسو ته معلومات ورکوو. څنګه چې تاسو ته معلومه ده، صفت د نړۍ په ټولو ژبو کې موجود دی او همیشه د یو اسم، د یو جنس یا د یو شي د لا ښه وضاحت او د هغه شي د ښه والي او بدوالي په اړه موږ ته معلومات راکوي. په پښتو ژبه کې موږ صفت ته ستاینوم وایو چې یو نوم ستایي. د پښتو ژبې صفت هم د نورو ژبو د صفتونو په څیر د خپلو مشخصاتو او ځانګړتیاوو د ګرامري قواعدو او نورو اړخونو په پام کې نیولو سره پر څلورو برخو باندې ویشل کیږي چې هره برخه یې په جلا توګه د خپلو ټولو اړخونو سره موږ تاسو ته وړاندې کوو. تاسې دلته ګورئ، موږ په لومړي سر کې اصلي صفات ښوولي دي. اصلي صفت هغه صفت ته وایي چې د یوه شي هغه خپل اصلي حالت موږ ته څرګندوي، یا د هغه نوم یا د هغه شي یا د هغه څیز هغه اصلي کیفیت چې دی لري هغه موږ ته وړاندې کوي، نه په دا رقم چې مثلا د یو بل شي په وسیله یا د یو بل شي سره په پرتله باندې وړاندې سي. اصلي صفت څنګه چې موږ تاسو په مخکینیو درسونو کې ویلي وه چې په پښتو ژبه کې مؤنث او مذکر ډېر مهم دي، په همدې توګه وخت چې موږ کله د صفتونو برخې ته راځو نو په مستقیمه توګه په صفت کې هم مؤنث او مذکر ځکه په پام کې نیول کیږي چې موږ ویلي وه چې هر صفت له خپل موصوف سره اړون مومي یا مطابقت کوي، یعنی د ګرامري مخې له هغه سره جوړیږي. موږ اصلي صفات د خپلو ځانګړتیاوو یا مشخصاتو په پام کې نیولو سره په دوو برخو ویشلي دي چې یو مذکر صفتونه دي او بل مؤنث صفتونه دي. یعنی هدف یې دا دی هغه صفتونه چې له مذکرو اسمونو سره راځي هغه مذکر استفاده کیږي، او هغه اسمونه چې د مؤنثو هغه صفتونه چې د مؤنثو اسمونو سره راځي هغه مؤنث استفاده کیږي. دلته تاسو وینئ موږ د بد صفت لرو. بد صفت په اصل کې یوازې بد دی، مګر کله چې موږ دی د یو مذکر اسم سره راوړو د سړي سره په عین شکل چې مذکر دی مذکر راځي بد سړی، مګر په مؤنث حالت کې تاسو وینئ بده ښځه. دلته یو کوچنی هی اخلي چې دغه هی د ښځې سره ځکه مطابقت ښیي چې د ښځې نوم مؤنث دی نو صفت هم ورسره څه کېږي مؤنث کېږي. بل مثال یې موږ د خټکي ورکولی سو، خوږ خټکی. تاسو دلته ګورئ خوږ اصلا صفت دی، مګر په دوهم مثال کې تاسو وینئ خوږه هندوانه. دلته تاسو متوجه کیږئ چې کله اسم یا دغه کیږي مؤنث کیږي نو صفت هم ورسره مؤنث کیږي. یا مثلا لایق هلک، دلته تاسو متوجه کیږئ چې موږ لایق هلک څه کوو، کله د نجلۍ لپاره اړوو نو د لایق صفت په لایقه باندې اوړي. ځینې داسې صفتونه شته چې د دواړو دپاره استفاده کېږي، مثلا ساده نجلۍ، ساده هلک. هغه مثالونه استثنایي حالات لري چې موصوف ته په کتلو سره موږ خپل حالت ټاکو. دوهم صفتونه چې په پښتو ژبه کې خورا زیات او ډېر تر سترګو کېږي هغه نسبتي صفتونه دي. نسبتي صفتونه هغه صفت ته وایي چې د یو کلمې سره ځینې داسې پسوندونه یا ورستاړي راوړل شي چې هغه کلمه په صفت باندې بدل کړي. مثلا کندهار یو ولایت دی، موږ د یوې یا پورې اضافه کولو څخه د کندهار څخه کندهارۍ جوړوو. یا مثلا پکتیا یو ولایت دی، موږ د وال په ور اضافه کولو سره هغه پکتیاوال کوو، یو څوک پکتیاوال سي. یا مثلا تاسو وینئ کور یو اسم دی، کله چې موږ نی ورسره یو ځای کوو د کور څخه کورنۍ جوړوو نو دلته دغه څخه صفتي حالت یعنی کورنۍ نجلۍ، کورنۍ هلک او داسې نور. دلته په سلیمان خیل تاسو وینئ خیل هغه ورستاړي دي چې د سلیمان اولاده هغه د سلیمان خیل بولي، یعنی دغه چاته چې د سلیمان خیل په قبلې پورې اړه لري چې شو کوي نسبت ورکوي. دغه صفتونه ته په پښتو ژبه کې نسبتي صفتونه وایي. بل ډول صفتونه هغه صفتونه دي چې د یو فعل او د یو ورستاړي څخه جوړیږي. مثلا تاسو یو فعل را اخلئ، دغه فعل سره یو ورستاړي یو ځای کوئ او صفت ځینې جوړوئ. مثلا دلته تاسو ګورئ پالنه یو فعل دی، د یو چا پالل، د یو شي پالل. کله چې دلته کوي ورسره ځای کوئ پالون کوي، ون کوي چې تاسو ورسره یو ځای کوئ د څخه مو جوړ کوئ یو صفت مو ځینې جوړ کوئ. احمد ښه پالون کوي دی. یا مثلا تلون کوي چې یو څوک په لارې ځي، تلل یې فعل دی، ون کوي چې مو سره یو ځای کوي
د ونکي په جوړولو د یو ځای کولو سره موږ د تلو د فعل څخه چې جوړ کړئ تلونکی یعنی صفتي حالت یا مثلا خندېدونکی خندېدل فعل دی ونکی یې چې شو ونکی یې صفت شو یا مثلا ژړا فعل دی ژړېدل یې مصدر دی او ژړېدونکی دلته تاسې وینئ چې یو ونکي په اضافه کولو سره موږ د یو اسم څخه صفت جوړ کړي. بل ډول صفات چې اصلا د عادت په شکل راځي او په صفاتو کې ډېر کم راځي خو ډېر کله لیدل سوي دي نو په دې اساس دلته موږ تر بحث لاندې نیسو. د تر کلمه تاسې به ډېر ځایونه لیدلې وي چې کله موږ دغه کوو دوه شیان سره پرتله کوو دې ته مقایسوي صفات وایي چې دوه شیان سره مقایسه کوي وایي چې دلته موږ مثال ورکړی دی میز تر چوکۍ لوی دی میز تر چوکۍ لوی دی یعنی د میز صفت مو تر چوکۍ دغه کړی دی اضافه کړی دی یا هلک تر نجلۍ وړ دی. دلته تاسې وینئ چې د تر په وسیله باندې یو شي ته د بل شي پر امتیاز ورکړی دی. درنو دوستانو د صفاتو ځینې نور ډولونه هم موږ لرو چې هغه استثنایي حالات لري چې دلته د بحث وړ ځکه نه دي چې تاسې کله چې ژبه ډېره استفاده کوئ نو بیا هغه تاسې ته څرګندېږي. دا و د صفات په اړه زموږ درس. تر بل درسه پورې الله حافظ.